سلامونه دوستانو، امید ده چې تاسې به روغ جوړ او خوشحال وئ. دوستانو، زه تاسو ته نن ښیم څه که تاسو په موبایل کې دا مسله راغلې وي څه کوم میسیجونه دي او میسیجونه سینډ کیږي نه، لکه تاسې سره پیکیج هم وي سیګنل هم ټیک وي خو میسیجونه سینډ نه کیږي. نو تاسې څنګه کولی شئ څه دا ټیک شي؟ ګوره او میسیجونه یو هم سینډ نه کیږي. نو راځئ خوږو کتونکو تاسو ته زه ښیم څه دا به څنګه سیخیږي. نو تاسې به لاړ شئ موبایل سیټینګ ته او سیټینګ کې به راشئ نیټورک سیټینګ او نیټورک سیټینګ کې سیم کوډ اینډ موبایل نیټورک دا به ووایو او دې ته به لاړ شئ کوم سیم وي هغه سیم سلیکټ کړئ. سیم 1 به انیبل کړئ او بیا به کلاو کړئ. را به شئ سیم 2 انیبل به کړئ او بیا به کلاو کړئ او را به شئ تاسو اوس میسیج ته میسیج ځای ته به راشئ او دینې به پریس کی ونیسئ. پریس مې ونیولو اف انپو ته به لاړ شئ. اف انپو ته چې لاړو تاسې به دې ځای کې پور سټاف ووایئ او را به شئ سټوریج اینډ کیچي او کلیر کیچي او کلیر سټوریج دا به ووایئ. راځو اوس موبایل ریسټارټ کوو. تاسو به دې ځای نه پریس کی ونیسئ او موبایل به ریسټارټ کړئ. چې تاسې ریسټارټ کړئ انشاءالله چې بیا تاسې ګورئ د تاسې میسیجونو مسله به حل